بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مستور. سورة طور مصحف کې دا 52 نمبر سورت دی او نزول کې دا 86 سورت دی. نازل شوه دی پس د سورت الف لام میم سجده نه. رابط د مخکې سره دا مخکې اثبات د قیامت بدې کې شواهد دي د قیامت. په اول صورت کې خلقت د ځمکې او د اسمانو په دې کې فنا ذکر کوي. خلاصه د صورت دا وه صورت کې 2 باب دي. اول باب 1 پورې دی. په دې کې ذکر د شواهد د 15 په اثبات د قیامت باندې او تخویف اخرویه دی او بیا بشارت د تفصیلی مسله د توحید کوي. دا د صورت وقوع العذاب او مسله د توحید. والطور الله قسم می دی په طور غار باندې و کتاب مستور په کتاب لیکل شوی باندې. مراد د کتاب مستور نه بعض ویا تورات دی او بعض ویا چې مراد تنه قرآن دی او بعض ویا مراد تنه لوح محفوظه او صحائف دا دیا د خلقو چې اعمال په کلی شوی دی. فرق منشور فاغ پانو خورو ورو کی لیکل شوی دی په پانو خورو ورو کی. والبیت المعمور والله ویا قسم می دی فاغ کورا آباد کړی شوی باندې. مراد تنه سره بیت معمور بر اسمان کې د کعبه په شان کمره ده او شپږم اسمان باندې او پای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پای کې می ولیدله ابراهیم علیه السلام ته ډډه والې وه. دا بانی د بیت الله او دا غینا 10,000 ملائکو طواف کو و یصلون فیه او منځ کولو او چې دا غي به نمبر خطا شولو نو د قیامت په ورځ پورې دا غي نمبر دوباره نه راتللو. وسقف المرفوع الله ویا پاغه چتا پورته کړی شوی باندې. مراد تینا چت د اسمان دی او باز ویا چت د کعبه تینا مراد دی. والبحر المسجور او پاغه دریابه ډکړی شوی باندې. ان عذاب ربک لواقع دا جواب قسم دی. یقینا عذاب در رب ستا لواقع خامخا واقع کیدون کې دی. ما له من دافع نشته د هغې لره هیڅوک دفع کوونکی. انشي دفع کولی چې هغه لرې کې د الله نه ما سوا څوک. یوم تمور السماء مورا په هغه ورځ چې تاو راتاو بشي اسمانونه. تدور و تحرک. یوم تمور السماء مورا په کوم ورځ چې تاو راتاو بشي اسمانونه مورا پر راتاوېدلو سره. وتسیر الجبال سیرا
او روان بشي غرونه فروانېدلو سره فویلون الله هلاکت دی یومئذ فدغه ورځ باندې للمکذبین د پاره د دروغ جنو الذین لا دا خلق دی هم فی خوض یلعبون چې هغه یا په باطله کې بکواس کوي په باطله کې یا ننوځي یا مشغولیږي یوم یدعون الی نار خبر نه کوئ نو جزا پټه ده فلا محیص لکم د خلاصون ځیم نشته دی سواء علیکم برابر ده په تاسو باندې برابر دی په تاسو باندې انما تجزون یقینا بدله درکولی شي ما دا څه کنتم تعملون چې تاسو به کول ان المتقین یقینا پرهیزګاران فی جنات و نعیم په هغه باغونو د نعمتونو کې به فاکهین بما آتاهم فاکهین چې دا به میوو والا ویه فاکهین اذو فاکهه یا متلذذین دی با خوان غسون کی وی دا غینا خوان بالیه دا غینا فاکهینا میو والا بیا خوان غسون کی بی بما آتاهم ربهم په سبب دا څه چې وری کی دیولا رب د دیو ووقاهم او بد ساتلی دیو لرا رب د دیو عذاب الجحیم دا عذاب د جهنم نا او بوت ویلی شي کلو خوراک کوي وشربو او سکا کوي خوراک او سکا کوي د دې جنت نا د دې باغونو نا خوراک کوي الله ویا او سکا کوي هنیئن مبارک دیویا هنیئن ای اکلن هنیئا دا خوراک بیا مزیدار مبارک مند هنیئن مبارک دیوی بما کنتم تعملون په سبب دا عملونو چې تاسو بکول متکئین علی سرر مصفوفه تاکیا وهون کی بویا په تختو باندې مصفوفه سب کړی شوی بوی وزوجناهم بحور عین او یوزه بکلوا او منگ با یوزه کو د دیو سرا اغا حوری خستا سترگو والا والذین واکسان آمنو چی مان را وڑے دے واتبعتهم الله ویا آکسان چی مان راوړې وتبعتهم او تابیداری کړه دا د دیو ذریتهم بچو د دیو بی ایماننا په سبب د ایمان اولاد تابیدار دی په ایمان کې تابیدار دی چې پلاری مسلمان نو بچی مسلمان دی وتبعتهم او تابیداری کړه دا د دیو ذریتهم اولاد دیو بی ایمان په ایمان کی الحقناهم بهم الا ویا منګه به پیوستکو الحقنا بهم منګ به پیوستکو د دیو سرا ذریتهم بچی د دیو اولاد با د دیو سرا پیوستکو وما التناهم او کم بنکړه لاوی د دیونا من عملهم د عملونو د دیونا من شین هیڅ شیزا کلو مرئین هر یو سړی با بما پاغ عمل باندې کسبه چې د کړی دی رهین گاڼه بویا هر سړی با په خپل عمل کې ډوبیا د بل چا عمله دلا پیدا نشي ورکولی او نه دنا ضرر د پکولی شي وامددناهم علاوی وربکو دیو لرا بفاکهة میوی ولحم علی غوښې مما د هغه یشتهون چې دی غواړي هغه به وله ورکو یتنازعون یو بل نه به اخلي دیا فیا په دې جنت کې کاسنا کاسې به ویا ډک لا لغون فیها
نبیا بی پیدی خبریا یا پای کې ولا تاثیم او نه د ګناه خبریا ويطوف علیهم او ګرځي با د خدمت دفاره علیهم بدیو باندې غلمانون هلکان لهما د دوی دفاره بی کانم گویا چې دا لؤلؤن لؤلؤ ملغلری دیا لؤلؤ ملغلری دی مکنون پټ ساتل شوی واقبل بعضهم على بعض او مخامخ بشي زن د دیونا زنو تا یتساءلون د یوم النما تپوسونه کوي قالو دی بوای انا كنا قبل ذلك انا كنا یقینا منگا قبلو مخکیا د دینه منگا او انا كنا قبلو یقینا منگا مخکیا فی اهلنا پخپلا کور کیا فی اهلنا پخپلا کورنی کیا مشفقین ویریدون کی دا اللہ نا فمن اللہ علینا اللہ احسان وکو پمنگا باندی ووقانا عذاب السموم او ووقانا او بچی وساتلو دا عذاب گرم لمبونا انا کننا من قبلو اقننو منگا مخکی ندعوه چې منگ بارا بللو اللہ لراک این مخی منگو چې را بللو با منگا دا اللہ یا مانا دویما انا کننا یقینا منگو من قبلو مخیا پا دنیا کی ندعوه چې منگ با دواگانی گختلی دا اللہ ناک دا دیا دواگانی بم گختلی دا دی جنت انه هو البر الرحیم یقینا د الله تعالی ډیر احسان کوونکی الرحیم او رحم کوونکی دی فذکر فما انت بنعمت ربک بکاهن دویم باب دی د اخره پوری تسلی د رسول الله زواجر دی په انکار د رسالت او په انکار د قرآن او په انکار د قیامت باندې فذکر نسیت ولا ورکا پیغمبرا فما انت بنعمت ربک تنیا پیغمبرا په نعمت دربک بکاهنین نیاتا پیغمبرا په نعمت دربک بکاهنین تیروتون کی ولا مجنون او نلی ونیویک نا تیروتی ویک کاهن څه ته وایي الذي یبتدع القول سړي ته ویا چې هغه د ځانه وینا جوړه هغه ته ویلې کېږي کاهن نو تا نه تېروتې د ځانه جوړونکی ولا مجنون او نه لیونی ام یقولون آیا دا خلک وایا شاعرون چې دا پیغمبره شاعر دی نتربصو انتظار کو منګه په ده باندې بهیا په ده باندې ریب المنون اغا حادثه د مرګ ریب حوادث ته وایي حادثه د مرګ مصیبت د مرګ چې په ده باندې راشي قل تو وایا تربصو انتظار کویا زما د هلاکته فانی معکم من المتربصین یقینا زما ستاسو سره د انتظار کوونکو نه یم ستاسو په عذاب باندې ام تامروهم آیا حکم کیا دیو تا احلام مقلون د دیو په دې کفر باندې د دیو عقلونه دیو ته حکم کوي بهذا په دې تکذیب باندې په دې کفر باندې ام هم قوم طاغون کنا دا یو قوم دی طاغون سرکشه یو قوم دی په خپل باندې سرکشه ام یقولون آیا دوی وایا تقوله چې د ځانه جوړ کړی دا قرآن بل لا یؤمنون بلکې لا ایمان پې نه راوړي فلیاتو الله ارادې وړي به حدیث یوه خبره مثلي په شانته د قرآن چې دی ویا د ځانه جوړ کړی دی نو رادې وړي الله ویا د دې قرآن په شان یوه خبره دې وکړي ان کانو صادقین الله ویا کو دی رښتینی و په دې دعوه کې رښتینی نو چې ځان پیغمبره د ځانه جوړ کړی دی
نو تاسو هم د ځانه جوړ کئ کنه د قرنګ قرآن تاسو خو ماره بې ویه فلیاتو را دې وړې دی یوه خبره چې د ځانه جوړ کړې یا ام خلقو من غیر شیء آیا دویا پیدا کړی شوي دي بغیر د څه فایدې نه ام خلقو بلا فایده ام خلقو آیا دویا پیدا کړی شوي دي من غیر شیء بغیر د څه فایدې نه ام هم الخالقون ام هم الخالقون آیا دیا پیدا کونکي دي یعنی دیا بلا پیدې پیدا دي کو نه دیا د ځانونو خپلو پیدا کونکي دي خپل ځان پیدا کړي ام هم الخالقون کو نه دیا پیدا کونکي دي ام خلق السماوات آیا دویا پیدا کړي اسمانونه والارض او ځمکه بل لا یوقنون بلکې دیا یقین نه لري ام عندهم خزائن ربک آیا دیو سرا خزانی در رحمت در افستادیا ام هم المسیطرون یا دویا مقرر شوی دیا یا دیا مقرر کړی شوی دی دا غیا په تقسیم باندې چې دی بیا خلق لور کوي نبوت بدی تقسیمی کتابونه بدی نازلی یا به معجزه دی روړي روزی خلق دی ولا ورکی ام هم المسیطرون آیا یا دیا مقرر شوی دی من جانب الله ایر طرف د الله نه ام لهم سلمون آیا دیو لرا څه پړويشتا یستمعون فیه چې غوږ کېږدي یا په هغې کې غوږ کېږدي په هغې کې بر وخیږي فلیاتي نو را دې وړي مستمعهم اورېدونکی د دیو بسلطان مبین دلیل ښکاره پړوی دې کېږدي او بره دې وخیږي څه دې واوري را دې وړي چې څه خبره اورېدلې څه دلیل ورسه شته په اثبات د شرک یا په بطلان د قرآن یا په بطلان د توحید باندې نه نشته وس ام له البنات آیا هغه لرا نونه دي آیا د الله لرا نونه دي ولکم البنون او تاسو لرا زامن ام تسألهم آیا غواړي ته د دیونه اجرا مزدوري وهم من مغرم مثقلون نو دیا د تاوان نه درانه شوي دي دیا د تاوان نه بوجل کړی شوي دي دا پنه بوج دی ام عندهم الغیب آیا دیو سره علم دی د غیبو فهم یکتبون نو دیا لیکل کوي ام یریدون کیدن آیا اراده لري دویا د چلول فالذین کسان کفروا چې کفر کړی دی هم المکیدون هم دویا په مکر کې کمزوري کړی شوي دي دیا خو چې مخکې مکرونه کړي دي هغه کمزوري شوي دي ټول ام لهم اله آیا دیو لرا معبود شته غیر الله ما سوا د الله نه چې هغه راوبلي مقابلې له سبحان الله پاک دی له عما دا څه نه یشرکون چې دیا شریکان کوي د الله سره وی یراو کې صفا کو دی وینیا څه ټوټه وینیا څه ټوکړه من السماء د بارنا ساقطا را غورځېدونکي ټوټه نه پرې راولېږي د څه ټوټه پرې نه راولېږي د عذابه نو یقول وای سحاب برکم دا وریځه ده لاندې باندې فذرهم لا یفریدوا دیو لره حتی یلاقو چې دی به مخامخ کړي یومهم الذي د ورځې د دیو هغې سره فیه یسعقون چې پای کې به دیا بېهوشه کړی یوم لا یغنی عنهم په کومه ورځ چې پیدا به نه ورکوي دیو لره
کیدهم چلول د دیو شین د ایڅ چیزا ولا هم ینصرون او نه بعد دیو سیمداد وکړش وان للذین ظلموا یقینا کسانو لرا چې ظلمې کړی دی عذاب دی دون ذلک مخکې د دینا دا دلیل دی عبدالله بن عباس و یا د قبر په عذاب برا ابن عازب و یا د قبر په عذاب علامه ابن کثیر و یا دا دلیل دی سریع د عذاب د برزخ باندې و ان للذین یقینا کسانو لرا ظلمو چې ظلمې کړی عذاب دی دون ذلک مخکې د دې عذاب نه ولكن اکثرهم لا یعلمون لیکن زیاد د دیونه نه پوهیږي تسلی ورکوي رسول لره واصبر کلک شه صبر کوه لحکم ربک فیصلې او حکمات در خپل ته فانک باعیننا یقینا تا زمونږه په سترګو یې باعیننا بمرآنا تا زمونږه په سترګو کې یې زمونږ په نګرانۍ کې یې وسبح بحمد ربک او فاکی بیانوه د ستاینې د رب حین تقوم کله چې ته پاڅېږې د خوب نه یا د مجلس نه و من اللیل او د شپې څه کوه فسبحو پاکی بیانوه و ادبار النجوم او وروسته د ستورو نه وروسته د ستورو د ډوبېدلو نه تا پاکی بیانوه د رب امتیازات د صورت داو شواهد و په اثبات باندې دارنګه سبب د دخول د جنت او ذکر د مقاصد اربعه بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى سورة نجم مصحف کې دا 53 نمبر سورت دی او نزول کې دا 30 نمبر سورت دی نازل شوی دی پس د سورت اخلاص نه رابطه د مخکې سره دا مخکې سورت کې اثبات د قیامت په دې کې رد د شرک چا سبب د عذاب د قیامت آل سورت کې مسله د توحید وا په دې سورت کې رد د شرک چا مقابل د توحید دی آل سورت کې زواجر په انکار د رسالت باندې په دې سورت کې صداقت د رسول د قرآن دی دار سورت صداقت الرسول او رد شرک بالعباد الصالحین کوي و بالملائکه او رد مشرک بالکواکب کوي خلاصه د سورت داوا تقسیم دی دوا بابونو لرا اول بابا 30 نمبر ته پورې دی د کې صداقت د رسول ذکر د داوی دی د سورت رد دی په دلیل د مشرکین باندې والنجم اذا هوا قسم می دی الله ویا پستوري باندې اذا هوا کلا چې پریوزی اذا هوا اذا غابا کلا چې پریوزی غایب شي مراد نه هر یو ستوره دی بعد مراد نه ستوره دی چا باندې شیطان وشتلې شیا بعض ویا مراد نه څه دی قرآن بیا به معنا داو کی والنجم اذا هوا قسم می دی ویا په قرآن باندې اذا هوا کله چې نازل شو ولی ځکه دا نجمن قصوار راغلی کنه لګ لګ نو بعد ویا مراد تنه څه دی قرآن تنه مراد بعد ویا مراد تنه آغا نبت دی یعنی آغا بوټه تنه مراد دی چې داغه نه دا تانه نه تانه نه یا آتنه مراد دی
بعد ویا نجم نه مراد رسول الله دی. چا په لیلة المعراج کې اخکته راکوش نو هوا په معنی د نزله، نو قسم یې دی په دې پیغمبر دا هوا کله چې راکوشو د معراج نه. دا ټول معنی ګوره سراج المنیر او زاد المسیر اکړي دي. ما ضل صاحبکم چې نه دی بېلارې، ما ضل صاحبکم نه دی ګمراه، نه دی بېلارې ملګری ستاسو، وما غوا او نه د حد نه تېروتی دی. ما مالا ادنا میل، نا ګوره مایله شوی دی معمولی مایله. یو ګوره صدا غی د غی ما غوا، او یو دا زوالال دی. په دې دوانو کې فرق دی. زوال څه ته وایي؟ الذي يسلك على غیر طریق بغیر علم، الذي يسلك على غیر طریق بغیر علم. زوال هغه سړي ته وایي چې هغه روان وي په لاره باندې روان دی، په غیر لار روان دی او بغیر د علم نه، په غیر لار روان دی بغیر د علم نه. غاوی څه ته وایي؟ والغاوي آوي العالم بالحق العادل عنه قصدا الى غیره. آغا علم ته وایي چې د ته د حق پته ده او بیا هم قصدانه د دې نه په بله لار روان دی، نو دې ته غاوي وایي. بعضې وایي زوالال ګناهونو کولو ته وایي، او غی چې دی نو دا جهل ته وایي، جهالت. دریم فرق دا دی چې دا عطف د خاص دی په عام باندې د فاره د اهتمام شان. څلورم دا دی چې زلال عام دی په عقیده او په عملونو کې وي، او غوایت چې دی دا خاص دی د عقیدې سره. فاسد عقیده وما ينطق عن الهوى، او خبر نه کوي د خواهشات. ان هو الا وحی یوحى، نه دی دا مګر وحی دا چې ورته کېدلی شي. دا څه چې دی نو دا ګوره وحی دا د پیغمبر. علمه ښودنه ورته کړې ده شدید القوا، ډېر سخه طاقت والا، زیات طاقت والا هغه ورته ښودنه کړې ده دې پیغمبر ته، ډېر طاقت والا هغه ورته وکړله ښودنه. مراد ترې نه څوک دی؟ دا صفت دی د جبریل علیه السلام. عبدالله بن مسعود وایه او دارنګې عبدالله بن عباس او حسن او امام قتاده هو جبریل رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدلو، دوه ځلې لیدلی، یو ځله په اوایلو کې او یو ځله په اسمان شپږم اسمان کې په خپله صورت او شکل سره. شدید القوا ذو مرة، ذو مره چې دا ښایسته قوت والا او ښایسته والي والا. ذو مره چې خاونه د ښایسته فاستوا، او دا برابر شوی دی یا برابر شلو، یعنې لیدله د پیغمبر ته. عبدالله بن عباس ذو مره ای ذو حسن، ښایست والا. فاستوا برابر شلو وهو بالافق الاعلى، او دا پا کناره اوچته باندې و. مراد ترې څه ده؟ کناره د اسمان ده. ثم دنا بیا نږدې شلو فتدلی، ډېر زیات نږدې شو. فکانا نو شو دا په نږدې والي کې فکانا نو شو قابا په شانته د پټو، په شانته د پټو قوسین د دوو لیندو. فکانا شو قابا، دا قاب اصل کې قابا دی، دا تسنیه و. دا عرب د فاره د تخفیفه د الف حذف کوي د تسنیه نه. نو فکانا شو قابا په شانته دا پټې
قوسین د دوو لیندو او ادنا یا د دې نم نږدې فاوحا الی عبدی ما اوحا نو وحی وکړله خپله بنده ته ما اوحا هغه چې وحی ورته کوله. دې کې ګوره د حدیثه صحیحه په دې کې د هغې شرائط دي. فقهای کرام اخو عجیبه خلق دی کن اخو بیا دغه نه خپله مسائل ثابتوي دا آیاتونو نه. نو په دې کې فواید دي وی د صحیح حدیث شرطونه دي. اول شرط چې داغه ټول راویان به ثقه راویان به څه ثقه یو شرط دا دی. نو شرط ولګاو چې وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی علمه شدید القوا کې ته اشاره وکړه. دا خودنه وته ګوره ثقه راوي کړې ده قوت والا دی الله ویا. دویم شرط اتصال السند بای حدیث با متصل السند ویا په منځ کې با انقطاع نوي. نو په خپل وته خودنه جبرئیل کله په منځ کې بلا واسطه دیتا متصل السند حدیث وی. یو با دی راوی قوی یو با متصل السند وی. دریم شرطه اللہ یکون الراوی چه راوی با نیا مبتدعا ولا فاسقا نبا بدتی ویا نبا فاسق ویا دا بام نی. دریم چلورم شرطه چه اللہ یکون الراوی کذابا دروغجن بام نی چې موضوعه مونږه تدیس جوړیا. او پنځم شرط الله یکون الراوی چې راوی با غافل هم نویا. او شپږم شرط دا دی چې مدلس بم نه وي چې خپل استاد نه یادیا او خبره د استاد نه اوریدل یادیا. نو ضمائر ټول جبرئیل ته راځي چې علمه شدید القوا. د دې یو ټکی کې دا ټوله رابن کړي دی استاد یې شرایط د حدیث. نو د دینه مراد جبرئیل علیه السلام دی. دا په عربو کې طریقه وا چې چا به د چا سره دوستانه کوله او یاری به وسه کوله نو لیندې به دوه یو کړي. دا دوه لیندې به یو کړي د دې په دې منځ کې فاصله چې زما او ستا ګوره دقه رنګي ورونه یو زما او ستا دشمني مې وه او زما او ستا روري مې وه. نو دا ورته دومره نږدې شو جبرئیل علیه السلام ما کذف الفؤاد ما رأى دروغ نه دی ویلی زړونو ما هغه څه رأى چې لیدلي دي سترګو. نو تکذیب یې نه دی کړی. پیغمبر علیه السلام چې څه لیدلي دي نو هغه ګوره د زړه پوره تسلیم کړي دي او پوره لیدلي دي. ما کذب الفؤاد ما رأى ندی خطا شوی زړه د هغه څه نه چې لیدلي دي سترګو. افتمارونه علی ما یری آیا جګړې کوئ تاسو د دې سره په هغه څه کې ما یری چې د لیدلي دي. نو دی جګړې شروع کړ چې کله پیغمبر علیه السلام د معراج نه رالی ناوله خبره د مشرکینو دا ویل مخکې باید د ځمکې خبرې کولې و د اسمانونو دا خبرې کوي. ولقد رأوا نزلة اخرى او یقینا لیدلی و دی جبرئیل لره نزلة اخرى یو ځلې بل عند سدرة المنتهى پخوا د سدرة منتهى کې پخوا دغه ونې د بیرې کې سدرة منتهى ورته ویه. دا یې ولې خاص کړه وایي په دې کې درې صفته دي. یو په دې کې په دې بیره کې صفته ذائقه مزیداره ده. دویمه صفته په دې کې څه دی وایي دویم صفت پکې دا دی چې د دې خوشبي مزیداره ده. او دریمه صفته په بیره کې دا دی چې د دې سوری غټ دی سوری یا کولا او فراق
نو د هغې سره ځکه یې دا ذکر کړی د دریو فوایدو د وجې نه. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د الله نبی وایي چا چې بیره کټ کړه که نه نو صوب الله راسه فی النار، الله به سر نسکور کیا په جهنم کې. کو بیره دې کټ کړه نو سر به دیا نسکور کیا په جهنم کې. خو کومه بیره وایي چې دا سوري ته خلک کینی، دا به اخلاص. په حدیث کې راځي چې یو ونه ده بیره ده په لاره ولاړه ده او خلک راځي سوری مسافر وته. په هغه زمانه کې خو ګاډي ماډي نه وکړ نو مزل به یې وکړې زه د هغه سټاپ سره بالکه بیرې بوټې څه به ویل پړاو واچو او ورته هغه وویل نو د الله نبي وایي الله به دې نسکور جهنم ته ګذار کړي. او دویم هغه سړی چې هغه د بیرې په څه کې د بیرې په خوا کې د غنمو بم خښ کړي. غنمو بم پیژنې؟ دا پې اوس پوه شو، دا به بیا وروسته تر ځان څخه حدیث کې دې نه منع راغلی عندها جنت المأوا، د دغه په خوا کې جنت المأوا ده، د دغه سره جنت المأوا دی. جنت المأوا څه دی؟ دا هغه ځای دی چې د مؤمنانو ارواح هلته ټیکانه نیسي. درته ما ویلي وو که نه مؤمنانو روحونه ځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره هلته یې لیدلي وو، د مؤمنانو روحونه یې هلته لیدلي وو. نو دلته جنت المأوا دی. اذ یغشی السدره، کله چې پټوله دې بیرې لره ما هغه څه یغشا چې پټولي. دا څه شی و چې دا بیرې څه کوله؟ دا یې پټوله. او منتها ورته ولې وایي؟ دې دوو ټکو کې ګوره. منتها ورته ځکه وایي سدرة المنتها چې هغې ته د بنیادمانو انتها کېږي د اعمالو، دقلته اعمال ځي بس دا انتها د اخري سټاپ منتها سدرة المنتها. دویم قول دا دی چې منتها د علومو ده، لا یجاوز علم عالم ولا ملک مقرب. د یو عالم علم او د یو ملک مقرب علم بس د دې نه پورته نشي تللی. ځکه جبریل علیه السلام چې وسو وی ته پورته ځه، جبریل علیه السلام ته پاتې شو، وی زما پر سوځي پورته ځه نشم ختلی، بس الله چې څومره غوښتله خومره بوت. دریم قول دا دی چې منتها ورته ځکه وایه چې په هغې باندې انتها ختمیږي، بس پورته څه دی؟ عرش دی د ربه، نو انتها پې کېږي. څلورم قول دا دی چې دلته د شهداو د ارواحو انتها کېږي. د شهداو ارواح دقلته دي. دا څلورم قول دی. اوس د سدرة منتها له څه پټول؟ اذ یغشی السدره ما یغشی. یو قول په دې کې دا دی په حدیث کې راځي چې دا باندې د سرو زرو پتنګان را ورېدل، د سرو زرو پتنګانو په حدیث کې راځي اذ یغشی السدره. او بعضې وایي چې دا مختلفه رنګونه. رسول الله نه پوښتنه وکړه چې ما هي دا څه؟ نو رسول الله سم فرمایل چې دا ښایسته ښایسته رنګونه مزیدارو. مسند احمد کې دا روایت دی ما زاغ البصر، ندیا کږې شویه سترګې، وما طغا او نه د حد نه تجاوز کړی، نه کږې شوي دي او نه د حد نه تجاوز کړی دی سترګو. لقد رأى من آیات ربه الکبرى، یقینا لیدلی دی د پیغمبره دا نښو د رب لوی لوینا.
لوی لوی نخې نورې مو لیدلې. افرأیتم اللات والعزى، اتا سوچ کړی دی په حال د لات والعزى او د عزا کې، سوچ د هغې په حال کړی دی. ومنات الثالثه او منات درېیمه الاخرى رستنې په مرتبه کې. اوس دا لات څوک دی، عزا څوک دی او منات حضرت څوک دی؟ دا څوک دی؟ په دې کې اقوال دی. په دې کې لات وی دا بوتو د ثقیف قبیله. عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای دا د ثقیف قبیله بوتو او وی دا یو سړی چې ستوبه حاجیانو له په اوبو کې اچاو، چې کله مړ شو نو دی ولا په قبر باندې ګمبد جوړ کو. دګن سبا چې بریلې مړ شي او د هغې په قبر باندې ګمبد یا څه شی جوړ کړي، نو هغه نه به دی بیا طوافونه کول او یعبدون او عبادت به یې ولکه. نو ګوره دا نیک سړی و، اکثره د نیکانو خلکو د قبرونو نه خلکو زیارتونه جوړ کړي، لکه دا عبدالله شاه غازي، دا داتا گنج بخش یا پیر بابا، ولی صاحب بابا، دا ټوله دا ښه خلک تیر شوی، لکه پیره ته مړ شي او بیا خلک ټول درغلي طالبان او چې دا زمونږ پیرو او زیارت د باندې جوړ کړي، نو بیا به مسله. نو ګوره مسله دا ده چې دا بعضې ویه نیک سړی و، په باندې به خلکو عبادت. عزا دا د جینۍ نوم و بعضې وی، او بعضې وی چې نه دا د پیرۍ نوم و، بعضې وی ښځه وه او هغې دا کړې وه، او بعضې ویه چې نه دا پیرۍ وه په ونه کې ننوتې وه، او د دې به غطفان قبیلې عبادت کاو. بیا چې کله مکه فتح شوله نو خالد بن ولید یې پسې ولېږو رضی الله عنه، دا ونه یې وواله او هغه پیرۍ ترې نه راووتله او هغه خطې د پوندو سره لګېدله او بربنډه ښځه وه، په توره مې ترې سر ووه. رسول الله فرمایل تلک العزا، دقه عزا پیرۍ وه د نن نه ایسته بنئ. نو کله کله په دې بوټو کې هم دا پیران ننوځي، درته کړیوان مې او کوي. لکه زمونږ استازو شیخ القرآن مولانا شاه ولی سي، هغه د شیخ القرآن نه قرآن ویلی و، نو ما ورسره درس کړی و. بیا پې نه حالات راله، زما سند موسه پاتې شو، زما چې کوم سند و د قرآن هغه ورسه پاتې شو. اوس راته پته نه چې مړ به یې کو ژوندی. نو هغه وویله وی چې ما د شیخ القرآن نه قرآن ووایه نو زه افغانستان ته لاړم، افغانی و. نو وی چې لاړم نو ویل هلته ما د توحید مسله وکړه، ویل کله راپسې راټول شو دا باباګانو پسې خبرې کوي، او ویل یو خونه و هغې ته به یې رینجکې ځوړندې کړې وي او زانګوګانې به وي، نو دا چوکه زنانه به وله تللې او بس ویل ټاټی او بیا به ویل راشي. نو دا دغه به یې کول دا بدعات. نو ما ورته ویل چې لکه دا ونه دا څه نشي کولی، وی چې ته منکر د اولیا وی، د ولیان نه منې. او ما چې زه سار وامه ویل چې د دې نه خو موږ پاڼه نشو را شروع کولی، چې دا موږ خرانګه ترې را شو کوو نو دا جاړي او جړای چې دا نو دا یینه ده، اوښکې ویل یینه ده. ویل ما چې راځئ دا دې وجاړي. توره مې دغه مې راواغستله ده تبرګې، ویل ټول کلی راپسې دی. په دې لاره یېرېدم ما چې داسې نه چې د عزا پیرۍ په شان پکې پیری ننوتی او شي څه نقصان ونه کړي. خو جذبه مې د توحید وه چې هلته ورغلم، ویل ما چې لرې کېږئ. وی چې دا یو وار مې ورکړو چې الله اکبر، وی چې دا بل وار مې ورکړو ویل دې پوټکي ته ودانګل، ویل یو بوډا را منډه کړې چې راکه راکه ته کافر یې، ستا د لاسه نه جاړي، دا د مسلمان د لاسه جاړي. نو د دې دا حال. نو کله قبره کله ونه
نو د عبادت کولو او بیا دا ختم شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نو سبا عزا مزادلنه ومنات الثالثه او دا د عربو بود وو د دې عبادت به کاو. منات بعضې وایي دا د الله د نومونو نه راغستې دي، دا عزا د عزیز نه راغستی او منات د منان نه راغستی وغیره، لات د الله نه راغستی دی او دا په خپله طبیعت باندې د قبرونو نومونه ایښي. ومنات الثالثة الاخرى او منات سوډې کړی په منات دریم کې الاخرى چې هغه وروسته دی په مرتبه کې، مرتبه د هغې وروسته ده. الکم الذکر آیا تاسو له نارینه دي وله الانثی او د الله لره جینکه. تلک اذن قسمت ضیضه په دغه وخت کې دا تقسیم دی، دا تقسیم دی ضیضه ډېر ناقصه او ډېر ظالمانه. ضیضه په معنا د ناقصه، ضیضه په معنا د جایزه من العدل، د عدل نه ډېره اوښتونکې دی، اړولی شوی دی. تلکا په دا وخت کې اذن په دا وخت کې قسمتون دا تقسیم دی ضیضه نا انصافه. ان هي الا اسماء سمیتموها ندی دا مگر نمونه دی سمیتموها تاسې ایښي دي هغې لره انتم تاسو آباؤکم او ستاسو پلارانو چې دای ارزو کوي او غواړي. فلله الاخرة والاولی خاص تا الله دفاره، خاص تا الله دفاره آخرت دی والاولی او دنیا ده. وکم من ملکن او ډیر د ملائکو نشتا فی السماوات په اسمانونو کې لا تغنی شفاعتهم چې فایده نشي ورکولی سفارش د یو شی د هېڅ څیزه الا من بعد ان یاذن الله مگر پس هغه نه چې اجازت وکړي الله تعالی چا لره لمن یشاء چاله چې وغواړي ویرضا او رضا شي، یعنی الله ترې رضا شوی وي، الله یې رضا کړی دی. ان الذین یقینا کسان لا یؤمنون بالآخرة چې ایمان نه لري په آخرت باندې لا یسمون الملائکه دوی نومونه ږدي ملائکو لره تسمیة الانثی نومونه د جینکو. وما لهم به من علم ملای نشته دی ولره په دې باندې څه دلیله یتبعون دی تابعداري نه کوي الا الظن مگر د ګمانې کوي. وان الظن یقینا ګمان لا یغني فایده نه ورکوي من الحق د حق نه شیئا د هېڅ څیزه. فارز من تولا دویم باب دی د اخره پورې په دې کې تسلی ده پیغمبر لره، زواجر دی او تخویف دی بشارت دی. فاعرض نو مخ واړوه ده من د هغه چانه من د چانه فارض مخ واړوه من د هغه چانه تولا چې دا اورېدلی دی د ذکر د الله نه، چې دا اورېدلی دی د قرآن نه. عن ذکرنا زمانګه د یاداشت قرآن نه ولم یورید او اراده نه لري الا الحیات الدنیا مگر صرف د ژوند د دنیا سره صرف کار دی، نور یا د څه سره کار نشته دی، صرف دنیا اراده لري. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اللهم لا تجعل الدنیا اکبر همنا ولا مبلغ علمنا. یا الله زمانګه دنیا مگر زوا چې منګه صرف د دنیا قص کو او زمانګه انتها د علم وي، بچ علم صرف په دنیا باندې تمامیه او زمانګه ټوله قصدونه او زمانګه ټولی ارادي دنیا ته. ذالک مبلغهم دا اختیار د دنیا په قرآن باندې، ذالک مبلغهم من العلم دا الله ویا انتها دا د دیو علم، دا د دیو د انتها د علم.
د مشرک علما صرف په دنیا پسې ویا آخرت ته د دې علما رسای نه کیا د مؤمنه بصیرت دومره زیات ویا چې دنیا ویا او د غرنګیا آخرت په کنه موسدیا د دینه دا معلومه شوله چې علم دا هغه چا سره دی چې هغه سره علم د آخرت دی علم دا سړی دی چې هغه سره علم د آخرت دی یقین دی او تعلیم نه دی ویلې پوی نه دی ویلې الله چې هغه سره د دنیا علم دی لکه جاهل دی ویا نور مطلبونه مشتا صرف دیا په دنیا باندې د دنیا په ګټه باندې پویږي سورته روم کې تیر شوی الته ویل یا دا چې د دنیا علوم سیلوي او د دینه په علم باندې نه پوي وس ګوره کنه ویا رای مې کړي به کړي بي کړي دي او دانګیا سی او جی کړي دي خو چې تیرا ولیا ویرا په قران باندې پويږي اما ته ویل زمونږ یو استاد کراچي او ویلا ویزا یو کالج لاړم وی چې لاړم نو ویل یو کس را وسله وی چې دا ډیر قابل طالب دی د دې یونیورسيټي او د کالج ویل مال چې بچو غسل کې څو پرځي وی چې درې ویل مال چې څه دی ویل چې یو بالټه او یو صابون او یو تولیا ویل چې دا د غسل پرځي نو دای قابل وا چې د ناقابل به څه حال درې مطلب دا دی چې د دین علما د یاسلوی د دنیا سبب ته جوړوي ای دین خو یاد کړی دی دنیا یاد کړی دین یاد کړی دی خدا په دنیا باندې خرڅایا نو لا دا انتها دا چې دا دین خرڅ کو په دنیا ان ربک یقینا ساربا و عالم خفو دی بمن با شابانی ذلان سبیلی چې گمراه د الله د لارینه او هو عالم بمن اهتدى او الله خفو دی په شابانی چې هغه هدایت مندون کې دی ولله خاص الله لپاره ما سری فی السماوات چې پسمانونو کې دی و ما او فی الارض چې پزمکه دی لیجزی الذین د دې لپاره دا متعلق دی علت دی د هو عالم الله خفوی دی ولی لیجزی الذین د دې لپاره چې الله بدل ورکړي کسان لرا ساو چې کړي دی بد عملونه اساو چې کړي دی بما عملو اساو چې بدی کړي بما عملو چې دای کوم عملونه کړي بد دي ویجزی الذین او بدل ورکړي کسان لرا احسنوا بالحسنى چې کړي دی ښه عملونه الذين لا يكسان يجتنبون كبائر الاثم چا غیزان ساتیا د کبیرال وی گناہوں والفواحش او د بهاینا مراد ته ګورنا چدیا د کبائرنا مراد چدیا باج ویا چې د کبیرانه مراد هغه ګناه دا چې قرآن کې ذکر ده قرآن کې ذکر ده پاغي باندې سزا ذکر ده لکه شرک دی زنا دا اغلا ده وغیرہ وغیرہ کبائر فواحش ستویا دا بدکاریانه تا مقاتل وی بعد ویا فواحش دا حدود توي الا لمن مغرا واړه ګناهونه کله کله دا تنه کیږي وړو کیا ګناه تنه کله کله وشیا دا پرازیا دا روایتو کې مرازیه وړه ګناه لمم او دا لام ابکیا په اعمالو باندې د انسان د قرآن کې مې ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه نکفر عنکم سیئاتکم کو تاسو لویا ګناهونو نه ځان وسات الله وای من بدل الله ویا وران کو واړه واړه ګناهونه او دا رګیا چې حدیث کې د کما اعمال فضائل لاغلی او داس باندې د انسان ګناه ماف کی مان زمانه ماف کی نوافل باندې ذکر او اسکار ورته دین لمم مراد دی واړه ګناونه غټ ګناه بغیر د توبې نه ماف کیږي غټ ګناونه ابا توبه او باسه لپاره درې شرایط متویل ان ربک یقینا رب سواس المغفرة فراق بخنه والدیان فلا تیأسوا بکثرة الذنوب من امید کې غیا د ډیرو ګناونو د وجنا وللا ډیر زیاته فراق بخنه والاده هو عالم د الله خپوی دی بكم پتا سبانی اذ انشاکم کله چې پیدا کړی تاسو من الارض د زمکنا
وَإِذْ أَنْتُمْ او کلا چې ویا جننا واړه ماشومان فی بطون امهاتکم د میندو په ګېډو کې فلا تزکوا انفسکم نو تاسو پاکي مه بیانوئ د خپلو ځانونو د خپل ځانونو پاکي مه بیانوه فلا تزک پاکي به د ځان نه بیانوي ګوره حدیث کې راځي مسلم کې روایت دی زینب بنت ابي سلمہ ویا د هغې نه روایت دی د دې نوم وا بره معنی څه ده پاکه کړې شوې نو رسول الله ته ویا لا تزکوا انفسکم الله اعلم باهل البر منکم او باهل البر منکم الله تعالی خپویږي پاغه پاکیزه وبانی ساسونه نو قال دی په بما نسمی او څنو ملکیدو نو سمو هذا زینب زینب ته وای برا به ته نور نه وای نو د سینوم بم نګدیا چې استا په پاکی باندې بیت سکیا دلالت کوي الله ای ګورا لا تزکو فلا تزکو انفسکم تاسو با پاکی نه بیانوئ د ځانونو بل روایت کې راځي رسول الله منع کړی ده د یو سړي مخامخ صفتونه به نه کوئ ځکه پیغمبر علیه السلام مخکې یو سړي د بل صفت وکړو د الله نبي ورته وایي ویحک قطعت عنق صاحبک ای لکه تباه شوې د خپل ملګري سټ دې مات کو ویله کو تا ویل خامخا ته د یو ملګري صفت کیا نو بې داسې وه چې احسب فلانا والله حسیبو زما ګمان خو په ده باندې دا دی چې ډېر دینداره دی او نور حساب د الله سره دی دا به وي احسب فلان والله حسیب الله تعالی دا غزي موار دی فلا تزکو پاکی مه بیانوئ انفسکم د خپلو ځانونو هو عالم بمن اتقا الله تعالی ښه پوهی دی په چا باندې چې هغه متقي دی افرأیت الذي خبر یا په هغه سړي باندې تولا چې هغه مخ واړاو د قرآن نه یا د اسلام نه مخ واړاو واعطا قلیلا ورکو لږ ماله واکدا او بیا یې بند کړلو دا د ولید ابن مغیره په باره کې راغلی دی بعضې ویه چې د عاصم بن وایل په باره کې راغلی بعضې ویه د ابوجان په باره کې راغلی دی دا ایمان راوړی او د وویله وی یاره کو زه په پیغمبر باندې کفر وکمه او دا رښتیا پیغمبر یې نه وی زه به څه کومه نو دا ورته ویله ابوجهل ورته وویله وی زه به عدله هره ورځ ویل روپۍ لګوه پیسې ورکوه چې ستا ګناه ختمه دا خلاف چې کې ویل ګناه به دې ختمه بس مرتد شو بیا یې څه ورځې یا پیسې میسې ولګولې یا بیا یې بندې کړلې دا خو ګرانېږي سړي چې ته به هره ورځ روپۍ لګې چې ستا ګناه به ماف کېږي یا به ته یو سړي له څه وخت روپۍ ورکې یاره تر اسلام نه واوړه راضي به خو ګوره بیا بندېږي همیشه دا نه دا خو بیا ستړي شي که نلاویا ته خبرې په سړي باندې تولا چې مخې واړاو واعطا قلیلا او ورکو لږ ماله واکدا او بیا یې بند کو عنده علم الغیب آیا د سره علم دی د غیبو فهو یرا نو دا لیدل که یا په هغې باندې دته څه پته ده چې به دې مال باندې د دې سړي ګناهونه ماف کېږي نو دا ویني د دې سړي نجات په هغه باندې ام لم ینبأ بما فی صحف موسی آیا خبر نه دی ورکړی شوی د لره بما په هغه څه باندې فی صحف موسی چې هغه ویو په هغه خبرو چې هغه ویه د موسی علیه السلام په صحیفو کې و ابراهیم الذي وفا او د ابراهیم علیه السلام چې وفادار وفا دا هغه سړی چې د هغه پوره واده پوره کړې وه په تمام اوامرو او نواهیو باندې عمل کړی تر دې پورې د مرګه پورې چرته وانه وخته الله تزر وازره وزر اخرى
په هغه صحیفو د موسی علیه السلام او په هغه صحیفو د ابراهیم علیه السلام کې څه پکې وو؟ دا خبره پکې وه چې الله تزرو نشي بارولی یو بار وړونکې وازرتون یو بار وړونکې وزر اخرى بار د بل سړي. دا مضمون پکې وګوره چې دا مه وه چې زمړه زما غاړې کوه، نه لکه د چا غاړو له ګناهونه نه کېږي، د چا غاړو له ګناهونه ګوره نه کېږي. ولیس للانسان الا ما سعی، او نشته دی للانسان انسان د پاره الا مگر هغه څه دی ما سعی چې د کوشش کړی. دې کې وساجي مساله ده، معنا باندې ځان پوهه کا. معنا دا ده وان لیس للانسان، نشته دی د انسان د پاره ثواب نشته دی الا مگر د هغه څه دی ما سعی چې د کم کوشش کړی او سعی کړي هغه به میلاوي. نو تا ته به د خپل عمل بدله میلاوي، تا ته د بل عمله بدله نه میلاوي د بل چا. نو آیات په ظاهر کې بعضې ته استنباط کړی دی لکه امام شافعي رحم الله چې ثواب القرآن لا یصل الی الموتی، ثواب د مړو ثواب د قرآن د مړو ته نه رسیږي. ثواب د قرآن کریمه د ختم دا مړو ته نه رسیږي. او د دې آیت نه دا معتزله و دلیل نیولی دی، هغه هم دا دلیل نیولی چې بنده ته ایصال ثواب نه رسی، چې د پسې کم عمل ته کې تا پسې صدقه کې یا تولا قربانی کې یا تولا د قرآن تلاوت او درس او تدریس کې یا دغه رنګ نور څه عمل دله کې نو دته نه رسی. دا یا دلیل کوي معتزله وان لیس للانسان الا ما سعی. او دا رايه د بعضې شیعه هم ده، د شیعه هم د بعضې رایې دا ده چې دا نه رسي. او امام شافعي پکې صرف د قرآن دا ذکر کړی. اوس آیات ته ګوره، زه به تا ته ښیم بیا به هغه کتاب هم ګورې ځان له، ځکه چې وخت مختصر دی او خبره اوږده ده. دلته لیل کې دا لام نه دی په انسان کې، دا خطیب ویا سراج المنیر هغه یو توجیه کړې ده. توجیه دا کړې ده چې وان لیس للانسان، نشته د انسان د پاره اختیار نشته دی د بل چا په عمل کې د کار نشته الا ما سعی مگر هغه عمل چې تا په خپله کړی دی. نو ته اختیارمند دی کو ځان لی ساتې او کو چالی ورکې. انسان ته ستا زما مونږ دی که نه، ما مونځ کړی دی نو الله وایي للانسان دا دله دی، قرباني دی کړې ده دا ستا ده، الله وایي دا ستا ده. دا رنګې تا تلاوت کړی دی الله وایي دا ستا دی. تا صدقه ورکړې ده الله وایي دا ستا ده. تا ځمکه وقف کړې ده الله وایي دا ستا ده. تا خیرات صدقه ورکړې الله وایي دا ستا ده. صحیح ده. نو ته اختیارمند دی الله وایي که ته بل له ورکې نو ورکوه. نو چې ته وایې زما د تلاوت ثواب پلاني له الله ورکه نو صحیح ده. زما د صدقې ثواب الله پلاني ته ورسوه، زما د دې قربانۍ ثواب پلاني ته ورسوه. نو الله وایي ته اختیارمند دی د هغه څه چې تا کړي، خو چې تلاوت تا کړی او زه خپل نیت ته بخم نو دا خو نه کېږي. دا چېرته کېږي؟ خلک وایي که نه په پراده خیرات نیا بخي، نو څنګه یې پې بخي؟ کړی تا دی او زه وامه چې زه مړه ما په خپل پلاني پسې وبخو، او کړی نه چې تا دی الله وایي للانسان دا ستا دی. دا قول د چا دی؟ دا سراج المنیر زاد المسیر علامه ابن جوزی رحمه الله. بیا دې مسله باندې
کو چرته مړي ته ثواب نه رسېدلی نو علي رضی الله تعالی عنہ به هر اختره 2 ګډان نالالولې. په بخاري کې روایت دی، په مشکات کې روایت دی، علي به 2 ګډان لالول. ثابت پوس کوي یا علي دا یو د چا وی دا یو د محمد رسول الله د الله پیغمبر له قرباني کوله کنه. بیا پکې دی هلې رويسي وي هغه وصیت کړی دی او نه دی کړی واسمانه صحیح ده وینا خو یې کړی وه وی ما ته رسول الله ویلي صحیح ده خو مړی خو دی که نه انسان خو مړ دی خو ته ویلي او که نه خو هغو ته رسي که په ویلي او ناویلي کې خو څه مسله دا نشته دی نو هغه ته رسېږي قربانیه مړي ته رسېږي دا د نصوصونه ثابته ده. دا قرنګې یو زنانه راله رسول الله ته وی یا رسول الله زما ابي زما بابا چې دی او یا بوډا شوی دی هغه ویا په اوښه باندې نشي کېناستلی چې لاړ شي حج وکړي نو وایي زه د دې دفتره په حج شمه کولی. نو رسول الله ته ویا که ستا په بابا قرضه وی نو تا به نه ورکولی څه وی ولې نه وی د الله قرضه ډېره لایقه ده وی حج تېنه وکړه نو مړي ته رسي که دا هم د بخاري روایت دی حدیث دی بخاري دا هم ته کړی. دا قرنګ یا استاد یا چې چا نظر منلی بنیادم دی نظر یې منلی چې یاره کو ما دا پلانې کار وکړو نو زما 100 بجې به صدقه او مړ شو نو په دې کې د علماو اتفاق دی چې بچی به د مال نه 100 بجې صدقه کوي دا به ورکوي نو څه کېږي یا رسېږي ښه مړي ته ثواب و ساج رسېږي. او بیا پې علامه تقی الدین د دې 21 دلایل ویلي دي 21 دلایل ویلي دي چې مړي ته د ژوندیه ثواب رسېږي ایصال ثواب 21 دلایل پې هغه ویلي دي علامه تقی الدین صحیح شوله. او بیا دلته ګوره زاد المسیر مساجي ګوره صحیح ده بله وسواوره دا خو یو معنا وشو تا ته ما په لام کې یو معنا وکړله دویمه معنا علما دا کوي جواب دا کوي صحیح ده جواب ولا دا کوي چې وان لیس للانسان او نشته د انسان لرا الا ما سا مگر کما سای چې کړی دا کما سای چې کړی دا نو د دې سای نه مراد سعی ایمانی ده مراد دلته څه ده سعی ایمانی نشته د انسان د پاره مگر سعی ایمانی کو ایمان د خپل وړی دی نو خلاصې دله درکوي خو چې ایمان دی نشته نو څه بل د پسې نشي د بل په ایمان ته نه خلاصېږي پلار د زوی په دې نه خلاصېږي او زویه د پلار په دې نه خلاصېږي نو د دې نه مراده سعی و ساجیا ایمانی سعی ته نه مراد ده ګوره هر عملات دلته نه دی مراده الا ما سا مگر هغه چې سعی کړي یا کوشش یې کړي وان سعیه سوف یرا او یقینا سعی او کوشش ته به سوف یرا دا به څه شي سوف یرا دا به زر دی چې ولیدلی شي دا به ښکاره کړی شي دته که نه کوشش ته ده. درېیمه معنا وسواوره بله معنا ډېر توجیهات دي پکې استاد ما تا ته ویل چې آیات کې ورغه غټه مسله ده خو ته ما په معمولي په هغه کم مقصود چې دی په هغه باندې ما پویه کړي دلته مراد د سعی نه نیت دی دا معنا ده ولیس للانسان نشته انسان لره الا ما سعی الا ما نوی هغه څه ثواب به ته میلاویږي ما نوا چې د څه نیت دی کړی دی نو حدیث به ولګې انما الاعمال بالنیات دا مال و دارو مدار په نیت باندې دی نو چې تا دنیا له عمل کړی دی نو دنیا دی او که آخرت لرې کړی دی نو آخرت دی نو لای ګوره انسان ته نه میلاویږي الا ما نوا ما سا ما نوا چې کومه نیت یې کړی په حقه نیت به تعالی بدله درکوي ته به ووایه چې عمل د دنیا له کړی او کو تا آخرت له کړی نو د دې نه مراد مانوا دی دا مفسرینو دا قول دی. بیا روح المانی ګوره علامه الوسیه دارنګه امام قرطبي ګوره
ام پسې بیا هلته ګوره بیا سورت طور کیا 21 کې تیر شو سورت طور کی هلته 21 کې تیر شو هلته وی الله الحقنا بهم ذریتهم منګه بعد جنتیانو سره د دویا اولاد ورسو اولاد به ورسو الله ویا صحیح ده اولاد بال ترسي هغه نم دا معلومی چې رسیږي ثواب ترسیږي صحیح ده بل روایت کې دا راځي د الله نبی وای نو ګوره چې تا کم اولاد دې کم عمل کوي تا ته حدیث کې ویا چې کله سړی مړ شي نو عملنامې بند شي د دریو کسانو عملنامه نه بندېږي یو پکې څوک دی چې نیک بچی زیږولی دی نو دا په مړي پسې سټارټ نه دی ښه بلا سړی دی چې د جومات او یا د صدقه جاریه تا دوی کې ښودی دی نو دا په مړي پسې سټارټ نه دی یا چالاک وی کنه ستړی مدرسې جوړه کړي جومات یې جوړ کړی دی او یا مصحف یې چاله ورکړی دی قرآن یا علم چاته ښودلی دی نو هغه پسې جواب سټارټ دی نو الله اولاد به سره پیوسته صحیح شوله نو دارنګې حدیث کې راځي ان اولادکم من کسبکم ستاسو اولاده ستاسو مزدوري ده نو نیکان بچي دا مزدوري ده ستاسو کسب دی دا په دنیا کې مال او تا ته د آخرت کې هم دا رسیږي سزا جزا او د دې یو مثال دا مخکې ما کتلی و کتاب کې یو عربو دا کتاب زمان حواله یې رشوي او مخکې درسونو کې زما شته پاکې وایي یو عربو هغه مړو نو بله مرګریه په خوب باندې لیدلی نو منګه خواستیم د خوبونو قایل نیو خو ځان دا د مبشرات دی او زیری دی یو قسم نور څه خدای عبرت په تورې وامه نو کې هغه عربه خوب لیدلی او دا مرګری په خوب لیدلی او ډېر دیندار او نیک نو د یو مرګري ته پوښتنه کړې وه چې تا الله د څه معامله وکړه هغه وی زه خو ګیر یم زما عمل نامه الله بنده کړې وی ولې وی چې ما خپلو بچوله د مشغولتیا دپاره ما زه چې مړ یم زما نه چې کم مال پاتې شوی نو زما اولاد په هغه باندې ځان ته ډیش لګولی نو زما نه ټولې نیکۍ هغه بندي کړي آی چې څومره ګناه کوي زه په هغه کې ګیر یم مال په میراث کې غلط پاتې شو نو دا ملګری یې په هغه کور ته تللی و نو چې ښځې ته یې وله وینا کړې وه نو هغه هر څه راګزارلي و چې ښه پلار یې په دې کې بند چې څه ورځې دا کو دا وشولې اقا ملګري دوباره ولید وی څه معامله ستا الله وکړله ویل الله معامله دا وکړله چې زه آزاد کړم جنت ته داخل شي نو ګوره په عمل کې بل چا پسې کړی دی روپۍ دې دی خو ډېر شپېته اخیستې نو ګوره چې نیک اولاد یې ناپسې رسیږي اوس ته ول لمونځ کې ته وی زما د مانځه ثواب پلاني ته ورسوه یا الله زما د قرآن ثواب پلانی ته ورسوه زما د حج ثواب پلانی ته ورسوه زما د صدقه د خیرات الله د دې اجر پلانی له ورکه نو بستانه لاړې اجر یې داغه شو ثواب هغه ته ورسي دا یې ته رسیږي ښه چې څه دې نیت وي وان نسا یو سو په یورا او یقینا را کوشش دا سو په یورا دا به ولیدلی شي ثم یجزاه جزاء الاوفا بیا به بل ورکړی شي د انسان لره جزا سزا پوره وان الی ربک المنتهی او یقینا ستا رب ته پوره رسیدل دي وان الی ربک یقینا ستا رب ته المنتهی انتها ده وان هو اضحک او دا الله تعالی خندا پیدا کوي و ابکا او جړه پیدا کوي داسې مانم دا بعضې کړې ده چې انه وانه ازکا د الله خندول او جړول کوي نه الله خندول او جړول نه
الله اسباب د خندا او د جړا پیدا کړي، اسباب دي کنه. نو دا الله چې خندا پیدا کړې ده، و ابکا او دی الله جړا پیدا کړي. نو الله خندا پیدا کوي او جړا الله پیدا کوي. نو اسباب د الله درکیا د خندا او د جړا. وانه هو مات و احیا او دا الله تعالی مړه کول و احیا او ژوندي کولم کوي، ژوندي کوله او مړه کول الله کوي. ګوره یا معنا ګوره دا وکړه، وانو ازکا د الله خنده یا جنتیانو لرا و ابکا او جړه یا جهنمیانو لرا. جنتیان به خندا کوي او جهنمیان به جاړي. یا معنا بل وکړه، وانو ازکا د الله تعالی خنده یا په نباتاتو باندې او په باران باندې د ځمکې لرا و ابکا السما بالمطر او جړه اسمان لرا په باران باندې. دا اوخ کې څه دی؟ دا څاڅکي دی. نو دا چې راځي نو اسمان وجړی او ځمکه په دې باندې وخندیا، ځمکه باندې باران راخیشي، ناجن نباتات راوټوکي، شینکیا دا راوټوکي. یا بل معنا واوره، وانه هو ذاکا د الله تعالی خندول کوي، سالره خندای مؤمنانو لرا په عقبا کې یہ پا آخرت کیا. و ابکاهم فی الدنیا بالنوائب او اللہ جڑیا مومنانو لرا پا مسائب بانی پا دنیا کی. نو پا دنیا کی با مسائب یا پا آخرت کی با بیا خاندیا، نو عقبا کی دیا خاندیا. دانگیا نور ما مانی شوی. وانا هو ما تودان لام لکول واحیا و جوندی کولم کئی. وانا خلق الزوجین الذکر والانثى او دی اللہ پیدا کردی دی جوڑی دوا نارینا و زنانا. من نطفتین دو نطفینا اذا تمنا کلا چه ود سسولی شیا پر رحم کی، رحم کیا ود سسولی شیا اذا تصب فی الرحم، کلا چې واوړولې شیا په رحم کې واچولې شیا. وان علیه النشأة الاخرى او په دې الله باندې دوباره را پورته کول دی پیدایش یو بل ځل دی. وانه هو اغنا و اقنا او د الله تعالی اغنا دا غریب ول کوي و اقنا دا لا مردان رول کئی و آقنا و غریب ول کئی، غریبی کئی دی مالا او اللہ دی مالدارا کئیم. گورا دا دی که دیر اقوال دینو مبصرینو. یو مانا دادا چی آقنا مالدارا کول کئی و اقنا و ارضا بما اعطا، اللہ دی اقنا رازی کیا پا آغا مال بانی چا اللہ اللہ در کردی دیا. نو دیتا قناعت وی عبداللہ بن عباس وی زنی سڑی پر لگا کار کی کن بس ور کی یاد ست سوک ور کی بس وی مڑا دا کافی دا. رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم وی بہترین آغا مال دیا، آغا مال دے ما کفا چی تالا کافی وی دا بل ندیا بے پروا کئی. او آغا مال ناکار دیا چی و آلها و ان کا ثورا چی غافل کئی دی دا اللہ نا اگر شدا مال دیر ویا نو دا ندیخوا. دریم امانت صدا، دریم امانت وستاجی آغا نا مال دارول کئی و آقنا او اللہ تعالی زیاد مال مرکیا. دا دا قنیا ندی ساتلی شوی خزانه تا وی. واقنا او اللہ دیر مال ورکیا خدای چوکیدار یا خزانه دادا بزای ساتی نبی پینا اولاد راش. بلا مانا وورا آغنا دا پمانا دو نقود سرا، واقنا پمانا دا سارو سرا. نو مانا دادا وانا واغنا دا اللہ تعالی پا نقدو بانی مالدار والکئی و آخنا والا قناعت نصیب کیا سلرا پا سارو باندیا. نو با سر نقدی نی او چور سر یا دای سر
دغه وی ده خدي وانه هو اغنى واقنى وانه هو رب الشعرى او یقینا د الله تعالی رب دی د شعر استوري وانه اهلك عادا الاولى او دی الله تعالی هلاک کړي دي هغه عادیان اولني چې قوم د هود علیه السلام دی وثمود او ثمودیانو لره چې قوم د صالح علیه السلام دی فما ابقا نو باقی پاتې نه دی هیڅوک د هغې نه وقوم نوح او قوم د نوح علیه السلام من قبل مخکې د دې نه هغه هم هلاک کړی دی انهم کانوا یقینا و دی هم ازلم و اطغا دا وا د دې نه مخکې و دی هم ازلم و ډېره ظالمان و اطغا او ډېر زیات سرکشي کوونکي ډېره سرکشي کوله او دارنګه ډېره زیات ظالمانو چې منکر عادت سنو د توحید نو والمتفقه او هغه الټه کړی شوي کلیه اهوا چې هغه ښکته را پرېوتلي وو اهوا ای سقطه الى الارض اسقطه الى الارض چې دا را گزارلی و ځمکې ته ښکته را گزارلی دا ملات څه کړي و هلاک کړي و متفقه اهوا چې را گزارلی و د باران ښکته ته فغشاها ما غشا فغشا نو پټې کړل هغې لره ما غشا هغه څیزه چې پټې کړل مراد ترې نه څه دی عذاب فبأي آلاء ربک تتمارا نو په کومو نعمتونو د رب باندې تاسو شک کوئ هذا نذیرنا دا پیغمبر یېروونکی دی من النذر الاولی داغه یېروونکو مخکنو نه دا یو یېروونکی دی آزفت الآزفه دا اثبات دی د څه د قیامت رانږدې شوی دی رانږدې شو نږدې راتلونکی آفت آزفت الآزفه رانږدې شو رانږدې کېدونکی آفت لیس لها من دون الله کاشفه نشته د هغې لره ما سوا د الله نه هېڅوک راښکاروونکی افمن هذا الحدیث تعجبون آیا د دې خبرې د دې قرآن نه تاسو تعجب کوئ په دې باندې تاسو تعجب کوئ په دې قرآن باندې هذا الحدیث مراد ترې نه انکار دی د قرآن تعجبون تعجب څه مطلب دی تاسو ته نه انکار کوئ وتضحکون او تاسو خاندئ ولا تبکون او نه جاړئ خاندئ او جاړئ نه چې کله د آیات وایي صحابه کرامو واورېدلو اصحاب صفا ته چې کله رسول الله وه نو د هغه اوښکې په ګریوانونو ننګو باندې توی شولې او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د دې ورسره وجړله او بیا یې فرمایله چې لا یلج النار من بکا من خشیت الله نشي داخلېدلی هغه سړی جهنم ته چې د الله د یېرې وجاړي دې د وجې نه اکرمه رحم الله وایي چې یو سړی قرآن واوري او د داړه نرم نشلو او دا په خپله ګناهونو باندې ونه جاړي نو دا د خپل ایمان باندې ویریږي دا سړی دې زړه کې وایي ایمان نشته دی او دا د صحابه کرامو صفت و چې کله به قرآن وا لکه عایشه بیا ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی ابابکر ته حکم وکیا چې خلکو لمونځ کیا عایشه به ویا وی زما بابا ډیر زیات جړیدونکی دی
او دا چې قرآن وایي د الله پیغمبرانو د ده د سترګو نه اوښکې روانیه ته عمر ته حکم وکړه وی بیا به په قرات باندې به څوک نه پیدله د ابوبکر صدیقه وتضحكون او تاسو خندا کوئ ولا تبکون او نه ژاړئ وانتم سامدون او تاسو غفلت کوونکي وئ سامدون غافلون یا وانتم سامدون او تاسو مشغوله ویا په ګانو بجانو کې وانتم سامدون او تاسو مشغوله ویا په ګانو بجانو کې او غافله ویا د قرآن نه یا تاسو مشغوله ویا په شعرونو کې شعرونه وای یا وانتم سامدون ساهون لاهون غافلون لاعبون غفلتم کوي لوبم کوي ټوکم کوي او دانګي باندې سامدون مستكبرون ویوالم کوي دا ټول معنی شوی ابن جوزی ګوره فاسجدوا لله سجده وکي خاص الله ته وعبدوا او د الله عبادت وکي امتیازات د سورۃ داو صداقت د قرآن ملاقات د پیغمبرو د الله سره یا د جبريل سره ذکر د نمونو د الہو د مشرکینو دا د الہو نمونه یادول بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر سورة یا قمر مصحف کې دا 450 نمبر سورت دی او نزول کې دا 28 نمبر سورت دی نازل شوی دی پس د سورت طارق نه رابطه د مخ سره دا مخکې سورت کې رادوا د شرک اعتقادي مخکې سورت کې رادوا د شرک اعتقادي په دې کې نه پیدا د شرک په البرکات مخکې سورت کې وی ازفت الازفه په دې کې وی اقتربت الساعه مخکې سورت کې زورنا و مستهزئین لرا چې د قرآن استهزاء کوله په دې سورت کې انکار دی د معجزې د دیونه دار سورت نبی د شرک بالبرکات خلاصه د سورت زورنا ورکیا منکرین لرا معجزات دی او تسلی د نبی لرا مختصر تخویب یا اخروی دی و دنیوی انزام مثالون ذکر کئی اقتربت الساعه نیزی شوی دی قیامتا دیر نیزی شوی دی قیامتا وانشق القمر او چاو دل اسمومی مقاتل ویا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مشرکین پختنه کړي وا د معجزې د انشقاق القمر رسول الله صلی الله علیه وسلم وتا غتونی ولا دوا ټوکړې شولا یو په جبل ابي قبيس باندې او بل په بل غربانه ولیدله انشقاق القمر دا دوا زله دی یو زله د پیغمبر په زمانہ کې شوی او دویم کرته بعد قیامت کې کیږي چوي با وای روایا کو دی ویني څنګه خلرا یوریدون مخړی ويقول وای سحر مستمر دا جادو د اکلک مستمر القوه یا دا جادو د همیشه یا دا جادو د محکم یا دا جادو د سخته یا دا جادو د تاریخه دا ټول معنی دي وکذبوا دیا تکذیب کو وتبوا اهواهم روان شلو په خواهشات پوری خواهش تابعداري وکړه دویا خواهشات پس روان شلو
وتبعوام وكل امر مستقر. وكل امر او هر یو کارا په وخا کېدونکی دی، هر کار قرار نیونکی دی، نو هر کارا په خپله وخت کېدونکی دی، که خیر وي او که شر وي. ولقد جاءهم یقینا راغلیو دیو ته من الانباء دا خبرونو بعضونه ما فیه مزدجر چې وا پای کې زورنا، پورا زورنا پکې وا. مزدجر د زجر نه دی، څه ته وایه؟ زورنې ته، چې با کې پورا زورنا وا وازو. حکمتون دا قرآن د حکمت دی، بالغتون بالغتون پخې خبرې دی یا کاملې خبرې دی. فما تغنی النذر نو پیدا نه ورکوي دوی ته یره ورکول. فما تغنی النذر نو پیدا نه ورکوي یا دیو ته یره ورکول. فتول عنهم دا تسلی د رسول لره. فتول عنهما مخواړه د دیونه، مخواړه پیغمبره د دیونه. یوما یدعو الداعی په کومه ورځ چې بلنه وکړي بلونکی الی شیء نکر، هغه څیزه ناشنا ته. ناشنا ته څه وکړي؟ دا بلنه وکړي. خوشان ابصارهم ذلیل به ویا سترګې د دیو، یخرجون راو به وځي من الاجداث د قبرونو نه، کانهم جراد منتشر گویا چې دا ملخان دي خواره واره. جراد ملخ ته وایي، منتشر خورو. مطیعین منډې وهونکي به الی الداعی بلنې طرف ته، بلونکي ته. یقول الکافرون وای با کافران هذا یوم عسر، دا خو ورځ ده ډېره سخته، سخته ورځ ده. ځکه مخکې م راځي فذلک یومئذ یوم عسیر علی الکافرین غیر یسیر. بل مقام باندې ویا دا ورځ ده ګوره اسانه ده، ډېره سخته به وي، خو په کافرانو بالا ویا نه اسانه. کذبت قبلهما تکذیب کړی و مخکې د دیونه قوم نوح، قوم د نوح علیه السلام. دا اوله مثال دی. فکذبو نو دیا تکذیب وکړو، فکذبو نو دیا تکذیب وکړو عبدنا زمونږ د بنده. وقالو وی ویله مجنون لیونی دی، وازدجر او رټلی شوی دی. وازدجر او دا لیونی دی او رټلی شوی دی، یا وی ویله رټلی شوی دی د طرفه د قوم نه. فدعا ربه نو راوی بلور خپله انی مغلوبون چې زه مغلوب یم. فانتصر امداد می وکه، بدله تلاله واخله، زما بدله واخله د دیونه. ففتحنا ابواب السماء علای منګه برسیره کړلې دروازې د اسمان. بماء منهمر پاغه اوبو باندې چې هغه اوبه رابېدونکې وي. منهمر رابېدونکې اوبه وي. وفجرنا الارض او منګه چینه کړله ځمکه. وفجرنا الارض او روانه کړه منګه ځمکه چینه عیونا چینه. فالتقى الماء نو یوځای شولې اوبه علی امر قد قدر، په هغه کار چې مقرر کړی شوی و د طرفه د الله نه. وحملناه ولای منګه سواره کړله نوح علیه السلام لره علی ذات الواح، منګه سواره کړله پاغا تختو باندې ذات الوا، پا تختو میخونو د سرو میخونو والا باندې. یا علا ذات الوا پاغا کشته یا د تختو او میخونو والا. دا معنی غوره ده، کشته یا میخونو تختو والا میخونو والا. تجری بی آیوننا روان وا دا زمنگا دستر گرو برو،
یا زمنگا بی آیوننا زمنگا په نگرانی کیا جزاء لمن کان کفر دا بدلوا دا غچا چې ودانا شکر ولقد ترکنا آیاتا فهل من مدکر الله منگا پری خودلا دا واقعا یدا کشتیا نخا فهل من مدکر الله اشتد نسیت غسون کی فکیف کان عذابی و نذر سرنگ شلای زما عذاب ویرول ولقد یسرنا القرآن الله منگا آسان کړی دی قرآن لذکر د نسیت د فارا فهل من مدکر نو اشتد څوک نسیت غسون کیا نو تا باندې مکوا چې جبه مې پیړه ده نه نه الله وی آسان دی دویم مثال وی کذبت عاد الله ویا تکذیب کړی وادیانو فکیف کان عذابی څرنګه شو زما عذاب و نذر ویرول انا ارسلنا علیهم منګه راولېږله په دې باندې ریحان هوا سرسرن منګه راولېږله په دې باندې هوا تیزه منګه راولېږله په دې باندې هوا تیزه په ورځ سرسر تیز هوا ته وی یا بعض ویا مسلسل فی یوم نحس مستمر پاغه ورځ باندې چې سپیره وه هغه ورځ چې هغه سپیره وه دیو ته د دی یعنی عذاب پې وکنه نو دی ته سپیره وه په ورځ سپیره مستمر همیشه کې تنزع الناس رویستل به خلق لرا کانهم اعجاز نخل منقعر گویا چې دا تنیوی د کجوري د بیخ رایستل شوی تنزع الناس رایستل به خلق هلاکول به کانهم گویا چې دی اعجاز نخل تنیوی د کجورو منقعر د سټی رایستل شوی فکیف کان عذابی څرنګه شو زما عذاب و نذر اویرا ولا ولقد یسرنا القرآن منگا آسان کړی قرآن لذکر نسیت لا فهل من مدکر ناشته د نسیت قبلون کذب ثمود بالنذر تکذیب کړی وا سمودیانو بالنذر د یرول شو داغه نخو یا د رسولانو فقالوا ولا بشرا آیا یو انسان منا زمنګ واحدا یو نتبعو منگه تابیداری وکو او دومره جماعت د معبودانو پریدو انا منگا بایدن پدا کی لفی زلالین منگا یوا پاگو گمراهی کی و سعر او پلی وانتوب کیا عبدالله بن عباس سعر جنون پدی کی بیو لیوانی بیو اول خیات ذکر علی آیا ورکړی شو د نسیات کتاب د لرا من بیننا زمنګ په منځ کیا بل هو کذاب نشیر بلکې دا دروغجن دی اشر او متکبر دی سیعلمو نظر دی چې پته به ولګېدې دی او تا غدن سبا په ورځ د قیامت من الکذاب او چې څوک دی دروغجن اشر او متکبره انا مرسل الناقه یقینا منګه لیږونکي د اوښې منګه لیږونکي رالیږونکي ولای منګه د اوښې فتنة لهم دا امتحان دی دیو لره فرتقبو انتظار کوه دیو تا واستبر او صبر کوه ونبئهم او خبر ورکدی ولرا ان الماء چیقیننا اوبا قسمتون دا با تقسیمی بینهم پمند دیو کیا کل شرب محتضر کل شربنا هر نمبر دو بو تبا حاضر کی دیشیا کل شربن هر نمبر دو بو تبا محتضر حاضر کی دلیشیا یعنی قوم با یو رز رازیا او یو رز با اوخا فنادو صاحبهم نو آوازو کو دیو صاحبهم ملگری خپلتا دا قدار بن سالفو دا یو بدماش شړی او بدکارا فتعاطا فعقر فتعاطا نو اغر واغستلا تورا فعقر نو زخمی کړلا اوخا فکیف کان عذابی څرنګه شو زما عذاب و نذر ویرول ان ارسلنا علیهم منګه راولېږل په دیو باندې صیحة چغه واحده یوه فکانو نشد یا کهشیم المحتضر پشانتا دا لرګو ماتو د شپول جوړونکي فکانو نشد یا کهشیم پشانتا د لرګو ماتو شو پشانتا دا غلرګو ماتو شو
المحتضر چې شپول جوړونکي وي انګړ چې ته جوړې داسې وچ وچ لرګي پراته وو. ولقد یسرنا القرآن لا موږ آسان کړی دی قرآن نصیحت لره فهل من مدکر نو شته څوک نصیحت قبلونکی. کذبت قوم لوط الله ویا تکذیب کړی و د لوط علیه السلام قوم بالنذر د یېرولو د یېرونکو ان ارسلنا علیهم منګه لا یېرولېږله په دیو باندې حاسبه د ګټو باران الا آل لوط مګر خاندان د لوط علیه السلام دا دوه نوڼه ویلی نجینا منګه بچ کړو دیو لره بسار په وخت د سهار کې نعمتن الله دا نعمت من عندنا زمونږ د طرفه کذلک نجزي من شکر دا قرنګ الله منګه بدله ورکوو من شکر موحدینو لره. ولقد انذرهما ایقینا یېرولیو دیو لره بطشتنا زمونږ د عذاب نه فتماروا بالنذر نو دوی شک وکړه په څه کې په یېرولو کې فتماروا نو هغوی شک وکړلو په ویرولو کې. ولقد راودوه عن ضیفه او یقینا دوی مطالبه کړې وه عن ضیفه د مېلمنو د لوط علیه السلام فتمسنا اعینهم نه الله ویه ورانې کړلې منګه سترګې د دیو فذوقوا نو وڅکئ عذابي زما عذاب ونذر ویرول. ولقد صبحهم بکره او یقینا سحر مالی رالی په دیو باندې عذاب سحر مالی سحر وقتی راغی په دیو باندې عذاب مستقره پاغ وقت مقرر کیا وقتی عذاب همیشه مستقر همیشه. ولقد صبحهم پسار وقتی رالی بکرتن وقتی عذاب نظم مستقره همیشه فذوقوا وڅکئ عذابي زما عذاب ونذر ویرول. ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر منګه آسان کړی الله دا قرآن نصیحت لره نو شته د نصیحت قبلونکي. ولقد جاء آل فرعون النذر پنځمه واقعه ده الله راغلی فرعونیانو ته نذر ویرونکي کذبوا دوی تکذیب وکړو بآیاتنا د نښو زمونږه کلها د ټولو فاخذنا منګه ونیول دیو لره اخذ عزیز مقتدره په هغه نیولو د زوروره قدرت لرونکي ځان سره منګه الله ویا په دوی باندې قادر اکفارکم الله ویا ستاسو دا کافر دا موجوده خیرونه دا بهتر دی من اولایکم دا آغونا ستاسو دا کافر آیا کافران ستاسو خیرون غور دیا من اولایکم دا کسانونا ام لکم براءتن فی الزبر کنا آیا تاسو لاشته دی دا عذاب نه براءت او بری کې دلا په زبر په صحیفو کې کتابونو کې چې هغه ورانه کاوازه په نراتله تاسو کوي ولې نه بد باندې راځي. ام یقولون ایدی وای نحنو جميع منتصر نحنو جميع منګه ټول ایا وای دی چې منګه ټول غټه ډله د یو بل د یو بل بدلا غستون کیو بدلی بوالو د یو بل یا غټه ډله یو بدلا غستون کیو ینصر بعضنا بعضا سیهزم الجمع زردیا چې شکست به وخوري لښکر ویولون الدبر او وبړیا شاګانو لره بلې ساعت و قیامت موعدهم الله ویا وقت مقرر د دیو دی موعدهم الله وقت مقرر د دیو دی وساعت و قیمت ادها ډیر هیبتناک دی و امر او ډیر زیات تاریخ دی. ان المجرمین یقینا جرم کون کی فی ضلال دیا پا گمراهی کی و سور او لیوان تو کی دیا یوم یسحبون فی النار په کوم ورځ چې دی براخ کلی شي یسحبون یوم نه دا راخ کلی بشي یا دی با سوځولی شي یسحبون راخ کلی بش بور کلا وجوهی ما په مخونو باندې او به ورته ویه ذوق وڅکئ مس سقر وڅکئ عذاب د سقر د سوځېدلو وڅکئ ذوق مس سقر وڅکئ هغه عذاب د سقر انا کل شیء یقینا هر یو شی خلقنا منګه پیدا کړی دی به قدر په اندازه باندې وما امرنا او نه دی زمونږ حکم الا واحده مگر یوه چغه ده کلمح بالبصر په شانته د رب د سترګې
درب د سترګې په شان براش. ولقد اهلکنا اشیاءکم الله ویا منګه هلاک کړي دي اشیاءکم ستاسو ملګرو لره، ستاسو ملګرو لره خاندانونو لره دا منګه ګوره هلاک کړي دي اشیاءکم یا ستاسو په شان خلقه منګه هلاک کړي دي اشیاءکم ستاسو په شان خلقه ستاسو شان ډلیا په حل می مدکر اشته د نسیت اغستونکې وکل شین هر یو څه دا فعلوه چې دا بندګانې کیا دا بندگانی کئی فی الزبر نو دالی کلی شوی دی پا عمل نامو کی وکل صغیر او هرا وڑا خبره وکبیر او غټه خبره مستطر دا محفوظه کړی شوی دا هرا وڑا او غټه خبره ګوره کلوی او کو غټه ویا نو دالی کلی شوی دا محفوظه ده ان المتقین فی جنات و نهر یقینا پرهیزګاران به په باغونو و نهر په ولو کې وي فی مقعد صدق پا مجلس رشتیا والا کی بما قد صدق پا مجلس د رشتینو کی عند ملیک مقتدره پخوا د باچا قدرت لرون کی امتیازات د صورت دا معجزات شق قمر و لفظ د یسرنا القرآن بار بارو سلور کر واقعا د انبیاء و په طریقه مخصوصه سره منځ وکړه صحیح ده پاتې ډېر دی که نه ښه نو بېرته به شروع کوو په 10 منټه کم 2 باندې صحیح ده هغې به زه 15 منټه لیدم نه 10 منټه کم 15 یا 15 منټه کم 15 هم کو 2 په حقه به دغه کېږي